مبتدا ما نوېلی چې تاسو اوس خامخا سیم ته ځئ او سیم به وړي ما عموما په دې وضو کې په سیم کې کم از کم یو کس ګوري د سیم نه ونه منې کو خو چېرته په لښتې کې راغلی دا خدای خاطر ته وګورئ دونه اوبه ګورئ چې ستاسو دې طبي پرکو نه خبره نه راځي او که دا نه وي نو زه بیا په سیم باندې تب 144 اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زما یوټیوب چینل دی او کایندلی پلیز تاسو دا ګنټي چې تاسو ته پوهیږئ زما هر ویډیو به تاسو ته زما سپین خان افیشل ملوي زیات تر په یوټیوب زموږ یو رب ملګري دی په پاکستان کې نه دی نو هغه دا خواهش و چې تاسو خپل چینل او خپل مطلب دا یوټیوب چینل بولاو کنه ما بولاو کو تاسو به زما زردا خواله چې تاسو دا ګنټي بجاو کې دا سبسکرایب ملګري نو خبرې و مخکې کو د دې نه مخکې ما یو ویډیو کړو چې زبو زیرا زور کېګم شپږ میاشتې بعد او دیو کل رول زو کنه خو تاسو ته دا ما نو ویلی چې تاسو اوس خامخا سیم ته ځئ او سیم به وړي نه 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 په دې باندې یو سپیشلیسټ ټاپک دی زما مهرباني وکړئ خپل بچی مگر سیم ګوره اوبا اور او بجلی د دې سره نه کی نو سو اکثر ډیر زیات اورما کلی کلی ځوانان اکثر په دې ټکونو باندې سفر کوي سو پکرېډې نیسي سو پلان بي سو پوری اوړي سو را پوری اوړي اکثر کتا سو سوچو کې تاسو تک پیر زپ واکو یو خدا سین نا باجری په دې هغه په می شندران را وتی دا نو د دینې ګویان را کړی دي تا ته پته نه لګي چې دا زه ته به چې دا رغه دې خو هغه ګویرې په دې مخ کې ورځو کې یو دوه کسان وړي دي ما عموماً په دې ورځو کې په سین کې کم از کم یو کس جوړي نو کایلی پلیز زما تاسو ته پدې کې بس تاسو پیدا او کې دې شي چې مال په الله پاک اجر راکړي نو دا یو نیک ویډیو زه تاسو ته کوم چې مهرباني وکړي تاسو ته سین ته ټیک ته سي د سین نه ونه منې کو خو چې ته په لختې کې راځي دا خدای خاطر ته وګوره دونه وبه وګوره چې تاسو دې ته دې پر کو نه خبره نه راځي دا مګوره چې ار زه په ټوپ باندې لاو شم او زه باتر یم او زه ورګه ځوان یم شوکتی پدای کی راولی چې ار ته 12 نمبر کلاړي ته مخ کې شه بلوي ته مخ کې شه اکثر وی سي نو لکه زه تاسو ته چې پلیز په دې ورځو کې سیم ډیر زیات دی مهرباني وکړي ته سیم نه لوکټي پرهیز وکړي او کدا نه نو زه بیا په سیم باندې تا 144 کړم بیا به زمان په کې دی په اخر کې ته بیا وایم چې مهرباني وکړي زماده چینل چلے سسکرائب کر کے اور جاتی بچاؤ کے ڈن بس